قائد محترم د خیبر پختونخوا د سیمې يا رسول الله صلى الله عليه وسلم زمون دی علاقے د ټول پاکستان بالخصوص د خیبر پختونخوا یو ځلاند ستوري د عشق د قافلې سالار یو عظیم مجاهد ابن مجاهد ابن مجاهد زما مراد شیخ القرآن والحدیث عزت ما آپ حالی جناب علامہ ڈاکٹر محمد شفیق امینی سے تشریف اوریو کا انشاءاللہ امید دے اللہ دے والعمر حضری ور کے امین پہ ہوئے اللہ جل جلالہ دے والعمر حضری ور کی چہ دے سرور کونین تاجدار حرم دے ناموس ہو دے آگوی دے عزت ہو دے مینی دے فوق کی صاحب مخک راشي سي تاسو تاسو دې ته د خپل وانی شته اراده ګلونو اوري تاسو چې کینې ته خوشاله شم دا بهر کسان د کینې خپل شي مافي غواړم مولوی صاحب اخلاق کینو مولانا صاحب اخلاق کینو وي راضي قلون ووري عبد الله ابن عبي ابن سلول لذو مخيل ورغي توري هذا كاش نو استا وي بلارا تادو ما وي بچه ما داوي دي چه منگو عزت خلق بلا شو دا بي تتر بدا مديني نرو بازو خا تا قرآن نده پڑاو کرده چی عزت خدا خدای دی او عزت خدا خدای دی رسول دی او عزت خدا مومنانو دی وللہ العزت ولرسوله وللمومنین چاته چې خدای عزت ورکړي تاسو څنګه ته بي عزت وي به قطر اپ کو شپلار تا وي بلار حیران شو به بچي سکه به د مستانن سودا دا خدای مين اوا سبحان الله را کوي خو یوازې سبحان الله باندې کار نه کېږي غوږونو کې لږ دا خبره کښېنه وای لږ غوږونو کې خبره کښېنه وای تا چې کوم ټکې کړی دی زما محبوب ته اوس به ته داسې وی چې په مخ د ځمکه زما نه غټ بې عزته بل نشته او د سرورې کونین نه لوی د عزت خاوند بل نشته ایمان دی کنه شرے جی ایمان دے اگے بچیا تا تے برداشت کو پیشل پیرے کو میں برداشت کر وے بچے کو نو نہ ہم کو یا بتم مخ کے دیو یا بزم مخ کے زم یا بتم رہو یا بزم رم
قربان د دغه خلکو نشم. بابا نه دی ویلي خدای څه شو هغه ښکلي ښکلي خلق په ظاهر او په باطن زویم چې دا کائنات نه ستا دپاره جوړ دی، دا کائنات نه به ما دپاره جوړ دی، دا ځمکه هر اسمان چې په حرکت کښې راغلي دي دا صرف او صرف دا قائد الجهان دپاره الله جوړ کړي دي. چې د حضور ذات پکې نه وي الله به پرې دنیا اور لګوي. عبداللہ ابن عبی ابن سلول دی خبری تا تیار شلو چی تیار شل ویرا ملگرو داوا اعلان ہو رہے زمان غٹ بی عزت بل نشتا او دا قید و جہان نلوی دی عزت خاون بل نشتا چی ایمان دا غصی بی اللہ یا خدا دا موستا خیب بدی دا پارا دے کنا سر پارا دے سوک میں دا معاشرے نو نو باشی پدا دا خبر آبانے پوچھے گئے صرف مڑے جندے پہ باندے کہو ایمان اگر دے چیزان حضور توڑان دے کے کمومن یہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم دا مومن شان بداوی چی دے با قید و جہان دا زان نغور گڑی حضور عزت بد اقبل عزت نزیاد گڑی حضور علیہ السلام شان بد اقبل شان نزیاد گڑی او چیزا داویم اول زیمو بیا رسول اللہ مبارک دیں عبداللہ بابا اے مدعی پتی تنہ باندے دی اورو لگا عبداللہ بابا سوئی اے مدعی پتی تنہ باندے دی اورو لگا چندلی بشنا تسانگ دا چینار بشی ارادے گلن اللہ عبداللہ ابن عبی ابن سلول دا خبر اکلا زبید دیمات اللہ رسول عزت مندے بچے بس وینا بابا یو دل با بیاوے یو دل با بیاوے آخو ترہ تو روزہ زینے والی دا وے خلکا اس سوچ گئی کہ زیر وجن من عمتہ باکے گا او کمانے سر والدو خلاڑم اے خلکا دا اللہ رسول عزت من جو زبی دتے دیدی ایک ٹیم کو دیا سوالی تخیی جو دیدی بیونی ہوئی پوچھا سوالی تھمک ہے جرہاں پوچھا پیچھے والے پدرین دل بیا ہوئے پوچھے پدرین دل پیدا تھے کہ اوکا بے وطوی دا علوے ملک تم پکے گرزا خود دن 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 بات با زتا تپلار ہونے او زمان ستا تر مند چی کم رشتہ دا دا سی پلکون رشتے بزد سر والے کولین ذات تا پور با اصل خبرہ یو تکی رہتا بلکون باس او بیا بنا شریفیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجلس کے ناس تو ابی لہب پل ویتوی حدبہ تا حدبہ ناغا پنامہ بانے راکائی دو جہان بچائی ناستا ہوا ناغا پنوم بانے نچکل آقائی دو جہان دا نبوت اعلان کن ابی لہب جس ویتوی ویلاشت رسول اللہ مبارک تا پدا مجلس کیوں آیا چستا بچائی ما ازاد کا یعنی طلاق نوالا ورک حضور مبارک خدا اللہ پر دیر بد گرنی بشریت کیا کہ جائز عمل حقبی ہے دے وہ شراغ قائد و جہان سر صحابہ اکرام تشریف پروں چرا ننواتو پیدا اللہ پیغمبرہ ستا بچے سر زمان اس تعلق نشتا دسرور کونین داستر کے تک کے سریش وے کہ تک کے سریش وے ویزا عطبا خدے دے پخپل اسپو کی پیوسکی باندے مات کھا خدے دے پخپل اسپو کی